دوا ودنو بلي پاس کرو وسي مزا وکڑا موقع دا تبا مستقل زيدو ما ابا زيكم دا دا زيب ماما نغام غرد دكي وزي ازا بدا زيجون سكو ما اه ابا كمي بوري ازا بدا تداري كامي كم دادي يو بيرا مالك دي يو بيرا اه يو بيرا مالك دي تبا ميني ازا كتانا كولا سچکل جوړ کړی بیا دلته سکه هغه څه به دماغ نه ورتي زورس ګڼ دی ورسې چې راغلی ما او دې د بیزنس ستري د اسلام ما ته وراره مې بلې تار باندې ځان دي زما او بیزلی نه نه اوسه پورې ته خدای مسلمانو د پاکستان بیزلی خو ځان په پاسې کې یو پوچې ټک نه ریږي او واپس تري د پانسې کې دوه خو دوه طریقې نور دي څنګه دا څه ده طریقې نور دي دا څه کار وو کې کړو خو مزدار باډګول برونی په دغه قطار کې به واچې او ځان په پانسې کې امره کې راځو ما بره ته نه بیا خو مې نه پانسي کې تاسې لوبې ټوکې کې او ته ما ته ووایه که نه دا ته ځان ولې پانسي کې چل شوې دي سمې تا ته خبره کوم تا ته خو له دې خبرې پتې خبر نه شي تا ته خو له دې خبرې پتې که نه چې په اسلام کې څلور ښځې پرې دې اجازت دی بالکل پکې شته حکومت د دوو ښځو اجازت ورکړی هغه بیان دې کتلې دی بیل چې پاس کړی دی بالکل پاس کړی دی مجھے مادا پتہ چان کیو خدا پلان نہ کی کرا بلے پتہ سے جول مانے سے کو ما پتہ سے جول نہ ہوے زندگی خرے زرے خبران دے گی تے وجہ بھی نہیں جان نہیں زما مالا سے او تے بو تے مو آیا خو ما دم پتہ کی جو پاکستان کے سلو خدی روا دی خدا حسینی جی کم بل پاش بھی دے کنا نو دے صرف پختنوں دا پاس کڑی پ پنجاب کے ولی نہ پاس کئی چ پ پنجاب کوڑا زان دی گولی ارزان دی جی سردان دی بجلی پکی 24 گھنٹے دی دا خرا پاکستان ہے پس چل تباہ کئی تو ولی نہ پوئی گی ما تا دا ته به کې څه ویزه روړې نه راي زه دا خلک خبره کوم ما بلال خدای نه کوي دا خدای مسلمان خدای چې پري پدې مردار دنیا کې بل خطا نه خدای نه کوي تا ته پته لګي کو خدای دوه کړه کنه ساده ګله ته دې شتو جامو له بم خلاص دي په پاکستان کې کوم شهر دان دي دا غوي رواج پم پورا نه کوي هڅه ته مخه ته پکی کې انا راځه کوي دا په داسې کارو کې کنه چې خو کولی احتجاج بوکی احتجاج ہوگی تک پر خدا کہ میرا ماما احتجاج ہی ہے دا خدا مسلمان تو اس پر ایک پر خدا تو بلا تک کر وہ جامی بھی نشتا کر وہ سب پلے بھی نشتا کر وہ دا خور بھی بھی چھوی پر ابا دان بلی ونی کڑی ہے تے تا دے چت کم چھ خدا مکوا تب وہ برباد پچی اے دے کو میں اجازت اور کرے کر وہ جی چھ خدا ورکلا دو کر قید دے بندا قید بھی تے خو چھ پر کر دے چھ پنج کال میں قید کی کنا او پاکستان کے بخدا نے گلی ذلیل اور رسوا بگر دی او بل دا چھل بوکی چې پلار دغه خزانه کې کنه یو واده زنده وکا او دا غیم دته طریقه خه څنګه دا چې طریقه مو چې کنه خو غره دې زه ها هو سره بلار خزانه دا چې خزانه په نو کې څنګه ته و دا ما خبره ومه هغه ستاره خبره وړي راځي خبره راځه وکا بیل پاشه یې ګیرې دي په دې خبره ده ما بیل هم پاشه بس چې ته پلان سره دالو بوکه به تر سبا ټیک ټاک کی اے ما مې ته بیا ما دې لږه کاټه دې ګیرې راځه وکړه دې دې مال کنه پیسې ما هم ځان مې پاسې کو ځان ډېر خوګ دې لیوانې کې ګما زکور ته داسې چې مې ته ویل ککارو کزا نو ما خو به دې ځان نه وکړم یا د خدای مسلمان دې بيجي په پاکستان کې کم د زیرو زبر په هندستان نه ما هم پورې کړه او بيجي نشته ها ځا دا خبره ده ته یو ما دا دې لیوانې ته خیال دې دمه خزا او بل پښې وره ته خدای مسلمان خلک د لوګي نه مړو شو او ته بل خزا کې پاک د پنجاب کې بیرو نه پاس کړي او هغه خلک کې ودونه کوي ته چیرې ته بګی بیز بیچارې مو خو ته به برباد شو مړه د مثال دې ته خرو جوندم دې زمړا به من سمې ما نه دې په ژوند کې پرې ولې د هستا مې نه راکا نو خو غلي ته مې راځه کې دوه کې کړي خو نن دې کې راځه که مرګ لري مرګ ما او مشوره دې نه راکا چوک احتجاج کوما په کور کې کوما لا لا خلي لي ابو يوسف انا كده حكومة سلاسي ايش هذا ده كده ايه ده ده بقول كده ده احتجاج كم احتجاج يا ده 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 بجيب كده ولا ايه
دا به ما به دې ویني وسو هيا هيا ها لا غيور دې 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 پیلې دې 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 پیلې بس له ولا وسه ما راغو له ولا وسه ما وجه خزر له ودي ها بین دسته یه زمان پا خیر جاقا یوپیز رو رو راقیسته دا خدا تارونو بین ده آلا دا خوزا دا گل پا دیر بانی مور لگوله یلا که زالیم دا سکی دا زالی بایی نجیخ نجاج کم احتجاج ها سا احتجاج بچی ها دسته مانا که احتجاج که اه وای اون گمان دی بیل باز کره دسته بیل باز کره دسته خود بیل باز کره او تا مانا ایوی خود بیل نباز کره اولی سی جدی اولی دسوانی ما زمان خزر رو کما احتجاج چی که کنه؟ نو چوب تلا خال تیو کن او حکومت تیو کن ما تیسه لگی اه حکومت خوی اجازت در کرده حکومت اخوات احتجاج چی کرده خبر نمانی اخوی خمانه یا اجازتی ورکره خود تیره مانی لاخو یو تیر دیده جا کورتین دره بزیده ما کورتین نو کورتین نو کنی کم بلیو سیدی چی اجازت در کرده کنه اخوی پسی لاشا چی خزه دلو کی دیده ما بلیان خودی زده پلار مکنه پا ما دی یو واده پرده کوم بیدلا نه دا یو واده رکره که پا دی کوم کوم مانه خود تا دا ره بودا شما نو تا سه گتلی تا سه پیسی کم دی پسه واده که بس زی کوم زی باره با خزم وکی حکومت دیل پاس کره رم دای نم تیرتون دنیا سه دی اور کره ما زان دم بوتا کیره زان دا زمان واده رکره روان دای نم واده نو موخ نو رکر واری بیرکم در جیده یاد ساتا کن تو خمار یو یو واده اجازت دره که کنه و دیگه کورتا بیده دو دو دینه روانیم دو دو خیلی با خود نرشا نرشا ورشا او گرد چه سوک دل خزه در که کنه تاره سوک خزه در که ولی بینه را که ولی سی جدی تو گوره چیزی بیده سنگه کما دو دینه با کما مالا دی سر تا دی گوره او دو دونو تا گوره اتی ببینی خب من دما بیده را دی مخیره بنا را دی خوزه پا خوزه نیو خوزه خواه او اتی ببینی دا جی دو بگره روان دو یه که دو کیا و که دری کیا که نا که چه درمانی لاس و خپیم بات کر که نا زیزی موار نیم زخ چه تو یه زیزی نه یو خبر رو بکنه و که گروه آره ویم زیر از آسه مور نه رو بڑی که پس آده گوی منی بلی آس بورده گی خدا یا پاکا نو آقا مطلب در سیده در دی وی مور لا دست زوی نه در رو بڑی دقیقه ما او تو ببینی تو بس مانده دی دل بینی او دو بانده آقا مرستا تو ما خالوی زار یه سر تا دی گورا او دو و دونو تا گورا دایجی دایا سادا زان له په پره کوم په پره زګه چې ته خمال نه زم دګي او ولې خلک د قشان لري شي کې کړه کوم ته په دې ور دي وای وای څنګه دې ماما رښتیا نه زم دګي ها تا دې خزه وای دې ما څو نه بي دې زو مالې دنیا را کوي وای ماما نو دا خسته ما ما و دې خو دې باندې دا سلام علیکم وعلیکم سلام خیر خودی کنه بیا سچل دی دسی کار سوی ری کنه چی حکومت بیل پاس کری ها دو خود اجازت ایوار کری ها نوی ماما کسی چل دی که ما دبلا وی داره خزانه نکو ما حکومت کار دادی بیلونه با پاس کشتا دا کسی سی کار دی دما با داره کار رشتا دما سر خزی داره کار دی ما بلا دیر مالا خد روگا او ایوی کنی دا وی دانه بخپل روگا ما وی تو بدا سلی تو خبره که تو کار روزگار که چه تا کار روزگار کو ما با با تو شپارس کو لشتر لپه با من لگولی زه خو کار روزگار کو ما سه کار که تو بدا تا بی خوش تشی گر دا تیر چی مو تو گردی خالی که من دامل آره دا گوری نو بیم تو لب تا خوش تشی گر دا مو گمی برا بیخ پره جوتی خبره که مطلب گر زمان شر کار روی میل بانی دیر تا آه بی جرگر آخری ما کنا وایا خبره که دسه کار دی جماعت چاوی که ها ویل ده ما شما ایتی می بیمون دیوا چا بلا بار کرده ده بلکل ده سوی آمیر اگو زغاده ده لسم که سباقه موی شکر الحمدلله لکه دخپل لور می غاده کرده اللہ ری جنتی که ویم بدی بدی اللہ بخی خواه بدی بدی اللہ بخی اللہ ری جنتی که وزر ده یو صحب بری پا مام گرده ده بی ده ده کاره که چیسته ما نه راگا آره که ده خوله رشته ما خواده وان ده لور خورده خستو ده تاریکه بی دو زنانه باور لیکی دو سپینگیری باور لیکی ما نه تقاده لا ها جانو تا بیه پیک راشا آغا دی نوی وات تا زمان خست آغا دی وی آبا تا بیه پیک راشا ستا با در آغای نه زیاد خیال ساتم ویم پا دی خپل سر با دی گرزون خپل سر بانی او جانو ویم ستا دا پارا با دی کلی تا ورور تا کم خپل مانگ دا بگی خیلی کم مانگ اونه سیزی تا خلی سایی با کلی تا ورور دی اکلی دا بلا دی
خبرې کوم ته دومره بې شرمې ما خبرې ته کوم غریا شمم خبرې کوم ته په خبره نه پیږي څه چل دی ولې ما زه وایم زه ښایسته یم وایم چې مسلمان او انسان یې هغه ښایسته یې مړه زه خو انسان نه یم نو انسان نه ته څه شی یاره زه خو بنیادم یم مړه ویره خیریم د ته نشم کولی دا یو څیز دی ما بنیادم او انسان یې خلاص کوم څه وی ځان له ښځه کوم خزه کې نو زه څه وکړم زه مونږ په خپله مړه لګې غلی شه خبره خو یې په کور کې وخت ښه شته خبرې کوي ما دې زه څه وکړم زما خبره واوره اعلان شوی که نه یار اعلان شوی اعلان خو ځان بلې شنه کړی ما خلک کوي چې ستا دویمه ښځه ونه کړه اوس یې کېږي که نه دوه کاله ځلې او 500 روپۍ جرمانه ده ګوره که داسې وي او که نه بیا خو کار ټیک دی زما خبره واوره چې زه خبرې کوم بې شرمه انسانه څوک دنه خبرې هم نشي کولی او بیا شاته راته ولاړ یم زه ښایسته یم یارکه ویم خسته کنه یاره تا ته ما سی ویل شاهزاده ساده گوی ما خسته نه ما خه راستی شیری خدای خبر اولا ای زلاله ما پر ونه کوم کنه او کومه دی یاده پر ونه به جامعه نه کوم سلام علیکم اجمی پر دې کور کې شتا صبر وکړه همي السلام عليكم السلام هيك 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 نو مخته خورشه نو دا چې تکې سبزی منډه را چې ترا شو ټپم لې والی مشران درو لګه نو خو بدرنوي بدر رښتیا مشران زما نه شته چې کار دې کومه بل پاس کړي دو خو اجازه دی ورکړې نو ما به کما ته دا کار زما به دي دې کاته کې زما کاته واره چې واده دا نو غیر کار به وږي دا کې را غریبا ای ګور دا څه کار دې لا نار ده کنه د ناراضه مې په عزت داخلي کې شرمم سره راځه بل دم ها منګه مې ده داخلي ما ته خوښته نه یې بل په خانسان وهلې تارا ته بیا یخ شوې Ha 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 ha